دشبه داستان. مناو لا زال څختن په سپیشل نامه د سپګمې رادیو قدرمنو اوریدونکو سلامونه ستړي مشي او لرنګینه یو ډکه شپه مو په خیر. د دې وار بیا مو زه سلمې ورور د کوچی ملا په زړه پورې ناول لورستې برخې سره هر کله کوم. هله ده د نن شپې داستان تر پای هم را سره پاتې شي او د خوښي وړ مو وګرځي. په همدې هله راځو او د داستان د برخو هم را پیلو. خانگول په نوی کم کې نور هم بیوزلی شو، ځکه چې هغه نیمګړی راشن یې له لاسه وتلی و. نیستۍ او پریشانۍ ورځ په ورځ لاندې کوو. ځان ته یې توکل خو ګټه یې نه لرله. ښځې ته یې په زړه کې نیمه یې نه وه چې له ځانه سره به یې حساب کاوه خپلې ټولې بدمرغۍ د هغې له لاسه ورښکارېدې. د هغې لوی لوی ټوپونه، بې ځایه هوسونه، بې موجبه بدبینۍ چې هر ځل یې دی تاواني کړی و ور په زړه کېدې. خو دا وروستي لیږد یې لا پر زخمونو مالګې شیندلې. که دی یې نه وای مجبور کړی، په هغه کم کې یې څه بدلېدلی و. ورور یې ورور خوابدی کړ او راشن یې راشن له خولې ووت. زړه یې ورته ویل چې اوس هم کېدای شي چې بیرته ورشي. هر څه چې دی وزیرګل یې ورور دی، له ځانه به یې ونه شړي. که نور څه نه وي، یوه سمه لاره خو به ور وښیي. فکر یې سر ته راغی چې دا یې وزیرګل په هر څه پښه تېره کړې، خو چې ورشي چیرې به اړوې؟ هغه دوه درې خونې خو چې دوی در سره جوړې کړې وې په خپل لاس دې ورانې کړې او دیوالونه دې هم وپلورل. مور یې فکر لاره ورکه کړه چې څه وکړي. ښکاره نیستي او پټو غمونو یې سیکه ترې یووړه. ورو ورو یې د سترګو نور هم پیسې ورټولولې. نظر یې کمزوری شو. ښځه یې مجبوره شوه چې په کم کې ګدایي وکړي. د ګدایۍ په ټوکانو به یې د ژوند ډیوې بلې ساتلې. که به یې کله د چا له کوره په لوښي کې څه دال یا سابه راوړی وو، هغه شپه به په دوی د برات شپه وه. وزیرګل چې خبر شو پوښتنې ته یې ورغی. ورته یې وویل: وروره، ما دې دغه ورځ لیده، خو تاسې په لویو ټالونو زنګېدئ. زه دښمن درته ښکارېدم. له خپلې بې عقلۍ مو څه جوړه کړه؟ اوس مې زړه درته خوړل کېږي، خو څه وکړم؟ تاسو ماته هم په کور کې پوزه نه در پرېښي چې سملاسي مو راسره په مخه کړم. اوس دا 200 روپۍ در واخلئ او څه وخته ورباندې ګزاره وکړئ. زه به لاړ شم، کوښښ به وکړم چې ښځه او زامن مې راسره سلا کړم، بیا به درپسې راشم. څه وکړم، ښځه او زامن مې هم د دنیا سیالان دي، بله دا چې لاس مې ور لاندې دی. که د دوی رحم نه درته وپاروم او په خپل سر مو راسره روان کړم، زما انجام به هم ستاسو غوندې شي. دریمه یا څلورمه وزیرګل له خپلې وزوی سره بیا ورغی او د دوی کړه یې بار کړه. بله ورځ یې خانګۍ د سترګو ډاکټر ته وروست. ډاکټر چې یې سترګې ولیدې، ورته یې وویل چې په سترګو دې پردې راغلې، شپږمه میاشت چې پخې شي راشه چې اپریشن یې کړم. چې بیرته سره راغلل، دا خبره یې په کور کې وکړه. د وزیرګل ښځې بې ارادې له خولې ووتل. پردې به نه وي، وازې به پرې اوښتې وي. خانګي او ښځې دا خبره واورېدله، خو اوس نه هغه خانګل خان و او نه هغه د خانګل خان میرمن چې ما چې پر پوزه نه پرېښود. هیڅ یې نه ویل او سرونه یې ښکته وځړول. ملا صاحب به هماغه شان له ټیپ او کیسټو سره په کمپونو ګرځېده. یوه ورځ یې د میاولي د کمپ په جومات کې تبلیغ وکړ.
بیا یې ل لمانځه وروسته له جمعاته بهر خپل کیسټونه مهاجرو ته وراورول چې څه کیسټونه یې وپلورل شي. یوه ځوان تر لاس ونیو او ورته یې وویل: ملا صاحب، باور وکړئ چې ستاسو غږ، ستاسو علمیت زیات متاثره کړی یم. یوه وړه هیله درنه لرم، تاسو به نن خامخا له ما سره لاړ شئ، چای به هم راسره وڅښئ او شپه به دې هم له ما سره وي. نه زویه، ایمان دې نصیب شه، چای به درسره وڅښم، ځکه چې د ترخو چایو سخت عملی یم. د شپې تکلیف نه درکوم، شپه به خپل جومات ته ورسوم. خیر، د شپې خبره به بیا سره کوو، اوس نو راځه چې چای سره وڅښو. ملا صاحب هم ورسره روان شو. د هغه کور جومات ته نږدې و. د ځوان ژبه، جامې او کړوړه د وطندار سړي ورته ښکاره شول. په لار کې یې ورته وویل: ځوانه، ما ته د شلګرده شاوخوا ښکارېږي. هو ملا صاحب، د شلګر یو، نوم یې شهباز خان دی. زه هم د شلګر یم، خو عمر مې ډیری په نورو وطنونو کې تیر شوی، د اوس نوي ځوانان نه پیژنم. په دې وخت کې د شهباز خان کور ته ورسېدل. شهباز خان له مخه شو او ملا صاحب ته یې وویل: ملا صاحب راځئ، څوک نشته. ملا صاحب هم ورپسې ننوت. د شهباز خان تر کور ټیټ دیوالونه ګرځېدلی وو، پراخ انګړ یې درلود. د انګړ په یوه خوا کې دوه خونې او یو دهلیز د اوسېدو لپاره ټیټ پوښل شوي ول. خونو یوه یوه وړه دړه او څه ټیټ ورونه لرل. ملا صاحب یې یوې خونې ته وروست. په خونه کې یو سور وطني ګیلم غوړېدلی و چې ملا صاحب ته یې توشک وغوړاوه او بالښتونه یې ورته کېښودل. مور ته یې نارې کړې. مور یې راغله، له ملا صاحب سره یې ستړې مشه وکړه. په عمر پخه ښځه وه، د سر ویښته یې ډېره برخه سپین شوې او په مخ کې یې ګونځې پیدا شوې وې. داسې معلومېده چې په ځوانۍ کې به ډېره ښایسته وه. ابۍ په بیړه لاړه او ووتله. څو شېبې وروسته بیا راغله، دم کړی چای یې د ملا صاحب مخې ته کېښود. په خپله ملا صاحب ته مخامخ کېناسته، ټکری یې لږ په ټنډه راټیټ کړ، نور یې د مخ پټولو دوران تیر شوی و. ملا صاحب څو ځله به ارادې ورته وکتل، بیا به یې سترګې ترې واړولې. شهباز خان د چایو پیالې ډکې کړې. مور یې ملا صاحب ته وویل: ملا صاحب، د خدای کړه دي له کوره یې راورک کړو، دلته په پردي وطن کې د خدای هیلې ته پراته یو. تاسو چیرته اوسیږئ؟ زه په دیره کې اوسیږم. ملا صاحب، له تاسې به هم زموږ غوندې ملک، پټۍ، کلا، مال او هر څه پاتې شوي وي. هو بالکل، زه هم هلته داسې یو بهلول او یو کچکول نه وم. باغ، پټۍ او ځانته چمبر مې درلود چې د کفر حکومت راغی، هر څه ته مې شا کړه او ترې راووتو. هغې وویل: موږ هم همداسې، هر څه مو په خدای وسپارل. خدای زده چې بیا به یې وګورو. هیڅ خبره نه ده، دا د شکر ځای دی چې روغ راوتلی یاست. د ډیرو خلکو په مینه سپی هم نه دي پاتې شوي. او ملا صاحب، تاسو ښه وایاست، خدای دې ناراضه نه شي. دا زامنګي یې راته له بلا ساتلې، یوه پاچاهي ارزي. بیا یې له ملا صاحب پوښتنه وکړه: ملا صاحب، تاسو زامن لرئ؟ نه، زوی خو نه لرم. ای خدای دې زیرمه وکړه، کاشکې دې یو زوی لرلی، اوس به په سپینه ږیره ولې کلی په کلی ګرځېدې. خیر، د خدای رضا به همداسې وه. په عین حال کې ملا صاحب بیا ور وکتل او وار له واره یې سترګې کښته واچولې. Thank you.
صاحب، تاسو په خوا چیرې اوسېدئ؟ زه په شلګر کې زیږېدلی یم. پلرونه مې کوچان وو، بیا زه ډېر کلونه په لرې ملکونو کې وښورېدم. 15-16 کاله پخوا کندوز ته لاړم. هلته د ملک پټې خاوند شوم چې سا مې ورباندې جوړه وه، خو د خلکانو اله ګوله چشمه ترې راووتم. رښتیا تاسو د شلګر په کوم کلي کې اوسېدئ؟ زما پلار د حکیم خان د کلا و، زه یې په بختیارو واده کړم. خاوند مې شیر زمان نومېده، که یې پېژنې. د ملا صاحب په غوږونو کې انګازه شوه. څه شېبه یې سر کښته اچولی و. زړې خاطرې تر سترګو تېرېدې. د ویالې پر غاړه جنکۍ یې لیدې چې جامې مینځي، سره خاندې او شور یې جوړ کړی. شوخی بې باکه پېغلې، ناوې لوڅ مخې او خلاصې غاړې، یوازې یوه یې پلو مخې ته ونیسي چې په هغه یوه حیاناکه کرشمه یې دی د غرونو او رغونو غرڅه کړ. هغه یوه چې له کوچي ملا یې قوال ملا او بیا یې د هند او برما د ځنګلونو مسافر کړی و. هغه یوه چې د نیم مخ لیدو یې نیمه پېړۍ یې له ده آرام او کرار اخیستی و. نن هغه کوچی ملا د هغې حیاناکې ښکلی میلمه دی. نن له هغې سره خواله کوي او لوڅ مخ ورته ناسته ده. بې ارادې وویل، زه هغه کوچی ملا یم، که دې لیدلی نه یم زما کیسې به دې خامخا اورېدلې وي. ابۍ ژر ټکری پر مخ را ټیټ کړ او په ټیټ آواز یې ورته وویل، هغه کوچی ملا چې مینې لیونی کړی و، هو هغه کوچی ملا چې ببر سر او ببرې څڼې به کلی په کلی ګرځېده او د فراق سندرې به یې ویلې، اوس هم کم په کم ګرځي او هماغه سندرې وایي. هغه وخت یې د دوو بڼورو لیمو له لاسه لیمونه سره ورتلل. اوس یې له هغو یادونو سره د دین، مذهب، قوم، وطن او ملي خپلواکۍ غمونه هم له شوي دي او په سپینه ږیره یې خوب او آرام ترې اخیستی. شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان وروستۍ برخه هم همدومره وه او په همدې ځای رانغاړو. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلمې ورور له یوه بل نوي داستان سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. دشبه داستان.